اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم کان الناس امتا واحدا خالق وو یو امت فبعث الله النبیین پس الله راوستولو انبیا مبشرین چې هغه خوشخبری ورکوله و منذرین او درولوی وانزل معهم الكتاب بالحق او نازل کړو هغه سره الکتاب کتاب بالحق په حق سره ليحكم بین الناس ما کا چې په خلکو مانس کې فیصله وکي فی مختلفو فيه پاغشیانو کې چې کوم کې هغه اختلاف کول ومختلف فيه او په دې معاملې کې په دې حق کې اختلاف نه کړي الا الذين اوتوه من بعد مگر هغه خلکو چې چوته کتاب ویر کړای شو من بعد ما جاءتهم البينات پس د دینه چې هغه ته واضح دلایل رولو بغیم بینهم په خپل مانځو کې د ضد په واجب فهد الله الذين امنوا پس الله هدایت وکړو هغه خلکو ته چې ایمان راوړو لمختلفو فيه هغه شیانو کې چې کومو کې اختلاف کولو من الحق حقنا باذنه په خپل حکم سره والله يهدي من يشاء او الله خي من يشاء چوته چې غوړي الی صراط مستقیم نه غلاره ام حسبتم آیاتو صدا ګمون کو ان تدخلوا الجنه چې تاسو به جنت ته داخل شو ولما ياتكم مثل الذين حالان کې تاسو ته نه درغله دي هغه خلکو مثال خلو من قبلکم کوم چې تاسو نه مخکې تیر شوي دي مستهم البأساء والضراء هغو تورسیدلو البأساء والضراء تکلیفونه مصیبتونه وزلزلوا او هغو په تکلیف کې مبتلا شو حتی یقول الرسول تر دې چې رسول ویله والذین آمنوا معه او هغو خلکو چې رسول سره ایمان راوړو سی ویله متى نصر الله کله دې الله مدد الا ان نصر الله قریب په خبره باندې ځان خبر کو خبردار ان نصر الله قریب بشک دې الله مدد ډیر نشته دي دینه مخکې آیتونو کې دا خبره کړې وه چې کومو خلکو دین سره اختلاف کولو د هغو واجه علت خیاله و چې هغو صرف او صرف د دنیا محبت نو اوس ما ښیي چې دا اختلاف کله نه شروع شوی دی او دا ویلی شوی دی نو مخ باندې مزید آیتونه دي ای چې کان الناس امتا واحده خالق ټول ایک یو امت امتا واحده یو امت چې ته ویلی شي چې یو جماعت یو گروه یوه مجمع هغه په یو شي باندې موافق وي په یو شي باندې د هغو ربط وي نو دې ته ویلی شي امت خو دالته په څه شي باندې خالق په یي کې وي خبرې باندې متفق وو نو جمهور مفسرین دوی خبرې دي یوه خبره دا ده چې د هغو اتفاق او وحدت په کومې خبرې کې و آیا په نسل کې و په زبان کې و په قومیت کې و دویمه خبره دا چې دا وحدت د خلکو یووالی کله و مخکې دا چې کان الناس خالقو امتا واحده یو امت نو اول خبره دا ده چې خالق په کې امت باندې و په یوې خبرې باندې اتفاق و هغه مفسرین حضرات فرمایي چې هغه نه مراد صرف اور صرف دین دی چې شه دی دین ویل چې الله رب العزت فرمایي په مختلفو ځایونو کې فرمایلی دي چې خلقکم فمنکم کافر ومنکم مؤمن چې تاسو الله رب العزت چې موټول تاسو پیدا کړی او بیا تاسو نه بعضې کفار دي او بعضې شه دي مؤمنون دي او سورة الانبیاء کې الله رب العزت فرمایي ان هذه امتکم امتا واحده وانا ربکم فاعبدون بشک دا د تاسو ایک یو امت ته او زه د تاسو رب یم ایما عبادت وکړو سورة المؤمنون کې الله رب العزت فرمایي ان هذه امتکم امتا واحده وانا ربکم فاتقون بشک دا د تاسو ایک یو جماعت ته او زه د تاسو رب یم تاسو د ایمو چې وکړو مو نه وډر شو فتقون نو امت نه دلته معلومیږي چې کوم خالق پر رای راست بندي وو او وحدت هغه د قومیت د نسل او د زبان نه بلکې چې شو هغه نظریه او فکر چې کوم وحدت او هغه یو دین مستقیم دویمه خبره دا وه چې امتا واحده کان الناس خالقو امتا واحده یو گروه یو جماعت کله و نو بعضې حضرات فرمایي چې دا عالم ارواح کې دا واقعه شوي دي ابن زید رضی الله تعالی عنه هغه هم دا فرمایي
چې دا وعده الستو مراد چې کله الله رب العزت ټول روحونه را پیدا کړل نو ته چې الستو بربکم آیا زه د تاسو رب نه یم نو ټول ویل چې بلا ته دې مونږ رب نو هغه کان الناس امه واحده آلته. بعض نور حضرات فرمایي چې کان الناس امه واحده نه مطلب د آدم علیه السلام زمانه دی چې آدم علیه السلام او حوا علیه السلام چې کله الله پیدا وکړو بیا هغونه نسل زیاتېدو چې څومره اولاد وو سوا د قابیل نه دا ټول امه واحده دا ټول په یو ملت بندي وو د آدم علیه السلام زمانه مراد. بعض حضرات فرمایي چې نه آدم علیه السلام نه ادریس علیه السلام پرې ونیس او بعض حضرات څه فرمایي چې نوح علیه السلام چې کوم نور قوم هلاک شو هغه ډوب شو غرق شو او صرف چې کوم هغه سره 80 یا 82 کسان وو دا چې کوم مسلمانانو کان الناس امه واحده خودي کې څه اختلافات نشته وعده الستو هم کېدای شي او آدم علیه السلام نه تر ادریس علیه السلام پرې هم کېدای شي او دریام نوح علیه السلام چې کوم خالق دی کان الناس امه واحده. فبعث الله النبیین الله یې چې بیا مو انبیا راوستولو مبشرین څوک منی هغه ته خوشخبری ورکوي و منذرین څوک چې نه منی نو هغه ته چې بیا سخت عذابونه دي هغه بیا ډري. نو دلته اوس یو اعتراض کېږي دا کېږي چې خالق په یو جماعتونو بیا انبیا ویلي راوستول چې بعضې چې څوک مني هغو ته خوشخبري ورکړي څوک چې نه مني هغو چې شي کړي هغه وډر کړي. نو فرمایي چې دا قرآن مجید دا د کیسو کهانیانو کتاب نه دی لکه یوسف علیه السلام واقع کې چې کله قیدي رها شو هغه یوسف علیه السلام سره 2 قیدیان په یو ځای باندې دا واقعه په خپل ځای رسي 2 قیدیان په یو ځای نه وتو نو چې کله یو رها شو یوسف علیه السلام ورته ویلي و چې بیا د بادشاه ته وایي چې زه بې ګناه نیولی یم لوړل هغه خو بس خپلې خوشحالي کې واته کولی تیر کو واته کوله پاس نو بادشاه به یو خوب کسی یو نادر و غریب غوندې کې خوب کسی بهرحال نو بادشاه خپل وزرا ملیون را جمع کې خو څوک دی هغه په تعبیر باندې نه پوهېږي دا چې کوم ځوان و دې ته هم یوسف علیه السلام تعبیر خیلی و دې ته ویې راغلو چې یاره ما ته خو یو کاس تعبیر خیل نو هغه په تعبیر کې ډېر تکړه دی او بادشاه ته ویې راغلو چې که ته ما ورواستې یوسف علیه السلام ته نو هغه به ډېر ښکلی تعبیر کړي. اوس هلته بادشاه دا کاس مقرر هم کو وای هم ستولو خو قرآن دا تذکره نه دی کړي بس دی صرف دا وتیله چې ما ته د یوسف تعبیر خیر او ما واستو بیا دلته چې کوم نور واقعیا د ټوله نه ذکر کړي بس ډایرکټ دی ولا تذکره د یوسف ایها الصدیق ای یوسف ای رښتونکیا ما ته د خوب تعبیر وخه نو کسه دلته ټول الفاظ نه ذکر کړي ویل چې قرآن مجید دا طریقه ده چې خپل معلومیږي خالق اول یو شی چې کله اختلاف پیدا شو نو الله یې چې فبعث الله نبیین دا قرآن بس مختصر مخکې خبرې نه خپله دا معلومیږي. فبعث الله النبیین الله رب العزت انبیا راوستولو مبشرین منونکو دپاره خوشخبري دی جنات ته هوري دي او میوې دي چې وي تر باندې واده سي جنتي په جنات کې رواني هوا کې لوندې به هم وکړي چې یاره دنیا کې هم ډېر خوړلو کریم مجید صاحب څه کولو اکرام کول نو یاره چې نن ما هم دا خوړلی وای نو څه کوي چې هغه فوراً راکوشي هلته دا نشته چې هله راوي شو کوو کاټې کړو پلانکای کړو که بس اټومیټه ګوډي لکه نن سبا راوتلي دي نو بس ډایرکټ به سړی ورکوشي والته به د ام ته چې ودرېږي نو ام به ورته کولو شي هغه کې به یوه ماشومان اوستي نو دا وي چې ما خو ام خوړل نو دا ماشوم یې باندې څه کوو دلته به ورسته یوه هوره راشي لاس به ورنه کېږدي چې دسته ساس مخ وړی چې بیا مخ رړوي نو د هغه ماشوم به بیا ورته خدای پاک پیغله کړي ام به میلو شي دا نه چې ام نه میلوي خو دا د ویترو والا جزا دی. مبشرین و منذرین څوک چې نه مني نو بیا داسې دوبلي دي چې عذاب قبر کې څنګه دي چې داسې فرشتي وي چې هغه په سترګو باندې خو کور سترګې کور کې خو په غوږونو باندې چې شي دي کاڼې دي وایي ورنه چې وایي چې ته تللي کوي هغه چې ته ماته زیاړې کوي ته نسخه خلر ته جوړی درب بل بادر کوي نو منذرین وانزل معهم الكتاب الله سره کتاب هم نازل کو چې دا شاید د سره محفوظ بالحق په حق سره لیحکم بین الناس ما که چې خلکو کې فیصله وکړي فی مختلف فی چې کوم شي کې اختلاف دی چې کوم شیانو کې اختلاف وکړو موږ دانه منو نو پیغمبرانو تی چې به دا صحیح دی دا صحیح دی دا صحیح دی وما اختلف فیه اوس یې چې د اختلاف کوم خلکو وکړو اختلاف هم هغو خلکو وکړو څوک چې وخیور خلکو وما اختلف فیه الا الذین اوتوه اختلاف نه دی کړی مګر هغو خلکو چوته چې اوتوه ویر کړای شو مطلب چوته دا کتاب ویر کړای شو اپویدونکي خلکو من بعد ما جاءتهم البینه پاس د دې نه چې واضح دلایل هغو ته هر څه شي چې یاره دا شی صحیح دی لکه یهودیانو حالات دي بغیم بینهم واجه څه دی خپلو منځو کې ضد دی ما ته سلام ونه کړو زه ورته ویلې وکړو ما پوښتنه ونه کړه زه ورته ویلې کوم نن همدغه ضد په واجب باندې مونږ دار په دار یو
باغیا بینهم علی چې هغه ضد په واجب باندې اختلاف وکړو فهد الله الذين خوالا بیا هم هدایت هغه چاته کوي امنو چې ایمان راوړو ایماندارو ته هدایت شته الله د موږ ټول ایماندار جوړ کړي لما اختلافو فيه پاغو شیانو کې چې کوم اختلاف کړو من الحق مطلب په حق کې باذن په خپل حکم سره والله يهدي من يشاء الى صراط مستقيم والله خو غوړي چاته چې هدایت کوي څوک دی هغه هدایت منې کولای نشي ام حسبتم خادال ته خو څه شدي دالته اختلاف ته خدا مسلمانانو ته دا حق په واجب باندې به تکلیفونه ملویدل نبی علیه الصلاۃ والسلام ته څومره تکلیفونه ملودي مخکې انبیاو ته څومره تکلیفونه ملودي نو اوس کوم موجوده مسلمانانو دغه ته به هم تکلیفونه ملويږي الله چې خپکیږي ما د دینن ولا خبره نه ده دا شروع نه د آدم علیه السلام شیطان سره مقابله کړی دي نو چې ام حسبتم ان تدخلوا الجنه تو صدا ګمونو کو چې جنت ته بلوړ شو ولما یاتکم مثل الذين خلو من قبلكم او تاسو ته هغه خلکو مثالونه نه دي راغلي چې کوم تاسو نه مخکې تیر شو هغه مفته کې لوړو نه هغه باندې زکریا علیه السلام په اړې باندې اړې کړو نور انبیاء شهیدون کړو ورونو ته وچولو آیا تاسو ته هغه مثالونه نه راغلي بغیر مهنت بلوړ شو بغیر مهنت هیڅ نشته مستهم البأساء والضراء ډیر تکلیفونه مصیبتونه غو ته ورسېدلې دي وزلزلوا تر دې چې هغوی دومره نچوړ کړلو حتی یقول الرسول چې رسول والذین آمنوا معه او څوک چې هغه سره ایمان راوړی او دا ټول په دغې خبرې باندې مجبور شو متا نصر الله چې د الله مدد به کله راځي دغو خلکو سره د الله مدد وعده خو دی او دا د نبوت او دا د ایمان خلاف نه چې سړی مدد وغواړي بلکې الله یې چې مونه غوښته کوو مونه غوښته کوو الا ان نصر الله قریب بشکا د الله نصرت د الله مدد دا ډیر نږدې دی نن موږ تاسو وکړو کنه اول د موږ تبلیغ کار چې شروع شوالو خلکو به جمعتونو نه وبستلو تکلیفونه حساب داسې ټول څومره دین څومره شعبې دي مدرسه د دیوبند والا تاریخ موږ وکړو کنه چې هغه باندې څومره تکلیفونه تیر شوي دي یوې ونې لاندې یو شاګرد یو استاد نن وکړو دیوبند په دنیا کې نه مال امدا شانت مولانا الیاس رحمت الله علیه چې کور شروع کو تکلیفونه او نن وقت سے پہلے ڈنڈے تھی تبلیغ میں ابھی انڈے ہیں اللہ ہم سب کو انڈے نصیب فرما دے سبحان ربک رب العزت